ایران ته د طالب وزیر زباب وایي له اخترونو مو نه یریږو او د چا زور ته هم نه تسلیمیږو. دا چې د اوبو حقابې په اړه یې تازه څه ویلي جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. عبداللطیف منصور د ایران حقابې مسله سیاسي کول د هیچا په ګټه نه دي. د هلمند له اوبو د حقابې په تړاو د ایران له غبرګون وروسته د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست عبداللطیف منصور له تهران سره د 1350 کال د تړون پر بنسټ د خبرو له لارې د اختلافونو پر لرې کېدو ټینګار کوي. د اسلامي امارت د کابینې دغه غړي له تلو نیوز سره په ځانګړې مرکه کې وایي د هلمند له اوبو د حقابې په تړاو شبې هوکړه د هر ډول ستونزې د هواري حل لاره ده. ښاغلی عبداللطیف منصور زیاتوي اسلامي امارت چې دلته راغلی د کمیسارانو په کچه مو له دوی یعنې ایران سره ناستې کړې او دا هم د معاهدې د روح یو تقاضا ده چې کله یوه ستونزه راځي هغه کمیساران چې په هغې کې تخنیکي کسان او لوړپوري چارواکي هم وي د اسلامي امارت د اوبو معین صاحب په راس کې هم وي او د دوی د اوبو معین هم د پلاوي په راس کې وي له تخنیکي کسانو سره دې راشي په دې اړه بحث وکړي او د حل لاره موجوده ده. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست له ایرانه غواړي چې د حقابې مسله سیاسي نه کړي او په وینا یې له پارونکو څرګندونو چې د دواړو هیوادونو په زیان ده ډډه وکړي. هغه ویلي چا چې زموږ تاریخ کتلی وي نو پوهیږي چې موږ د چا زور ته نه تسلیمیږو او نه هم د چا له اختارونو ویریږو. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي دغه د حل یوازینۍ لاره ده. هغوی دې راشي، د دوی سفارت دلته شته، زموږ سفارت هم هلته شته، زموږ هم د بهرنیو چارو وزارت شته، د دوی هم شته. له دې لارې د دوی سره خبرې وکړي، یو ځای به کینو او د دې مسلې په اړه به بحث وکړو. د چارو شنونکي هم د خبرو اترو او ډیپلوماسۍ له لارې د ایران د حقابې په تړاو د ستونزې پر حلېدو ټینګار لري. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.